منصور احمد ولد محبوب احمد فیضاگڑھ سوات. محمد بلال ولد عمر علی سنگوٹا سوات. سمیع اللہ ولد غلام حبیب سنگوٹا سوات. سعد خان ولد خورشید خان مرحوم منگلور سوات. شاہ ولی اللہ ولد سبحان اللہ کوٹ منگلور سوات. محمد یاسین ولد سلطان شاہ سنگوٹا سوات. علیم اللہ ولد سردار العلوم انسپکٹر سے منگلور سوات. محمد ابو ذر خان ولد خالد خان سنگوٹا سوات. عطاء الرحمن ولد قاری عبد المجید صاحب ورتے منگلور سوات. رحمت اللہ ولد علی محمد چارباغ سوات. ددی پڑکو مقصد دائی چی دا کم علم چی دوست حاصل کرده ددی زمواری اگا منجل بوده چی دین اگا مصر بانی کی خدر کی دا مصر علوم مدرسی محتیم سے اگا وہ فرمائے ددی سے دستر بندے کو مقبانی چی دا دی وڑو تمونگا ددی پڑکی چی وہو ددی مقصد دائی چی دا لکه کتا سو خیال کرو مخی بچی وسو مقصد دا سکی کی سرے یو درون شے اگا پسر بانی دینو آگے تا منجیب تڑی لکه دا پیو مقوٹے وغیرہ دو تا لکه زماوری موالے شما چی آقا دا قرآن شریف یادول و بیان دے سے اکول لی چی دا بدون بس بل در رسائی دیکھو با حدیث شریف کی راغلی دی چی خیرکم من تعلم القرآن وعلم فتازو کی بہتر ہاں سوچے چی آقا مقصد دا دا قرآن شریف و مخبر ازدکی او بل توحید عزت مندو دین بعد تقسیمی اسناد دپارا زدی طالبان و گیائے و پیر تکلیف ورکو او دا حضرات چی دینو اغنی راباسی او دودی مخبر اللہ سنو مبارک مانی دا سنفر چی دیا بورکی دا سنک چی دی حیثیت اصل شیدہ ندے دا کاغذ اصل خود صحیح وین بھی قرآن شریف پدی بانی عمل کول بھی دا سنک چی بس یو سنی تا کاغذ او سرٹیفکیٹ او سنک چی دیا ملاو شروع پدی بانی ساری نا خیال کی گیا اصل کس خدا سنک ندے دا زمون پدی کی دا دیر یو کٹ حیثیت زکه زموږ دین چې دا ټول په نقل باندې دی دا خو په عقل باندې دی نو دا په نقل باندې را رسېدلی دا به ته لکه خامخا د استاد نه زده کړې که دا تا زده نه کړو که نه نو مقصد دا دی چې دا علم ستا معتبر نه دی د دې وجې د امام مسلم رحمت الله علیه په خپل خطبه کې ویلي دي چې الاسناد من الدین ولو الاسناد لقال من شاء ما شاء دا سند چې دی دا د دین نه دی که چېرې په دین کې دا سند د دې نه لرې کړی شي نو بیا چې د چا څه خوښ وي نو هغه به وایي نو مقصد دا دی چې دا سندونه د دې لپاره وي نو د دې دپاره زه هغه دغه ته حاجي نوبالي صاحب او ډاکټر عطاالله شاهي دوی ته چې دی نو هغه درخواست کوم چې هغه راشي او دې کسانو ته چې دی نو هغه په خپل لاسو مبارک باندې دا سندونه وکړي. منصور احمد محمد بلال سمیع اللہ سعد خان شاہ ولی اللہ محمد یاسین علیم اللہ محمد ابو ذر خان عطاء الرحمن رحمت اللہ.
پروګرام چې زمانو نو راوړو ځکه ډېر کسان به داسې چې دا خو کارونه او مصروفه وي تاسو مزید چې نو